په دې غټو علامو کې دا اول نمبر علامه چې کوم دغه د ظهور المهدي د مهدي ظهور دا اول معلومیږي والله اعلم. بیا په دې غټو علاماتو کې دا یو قانون یاد لرئ چې په دې غټو علامو کې یو علامه هغه موجود شوه، باقی علامات به مسلسلی بیا پای کې بیا وقفه نه ډېره کمه وقفه وي پای کې. لکه دا یو روایت که راغلی امام طبرانی الاوسط کې نقل کړی دی او صحیح روایت ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی خروج الآیات د دې علامات او راښکاره کېدل بعضها لا اثر بعض بعضې به وروسته په بعضو پسې وي یتتابعنا مسلسل با په یو بل پسې راځي کما تتابع الخرز فی النظام، لکه څرنګه چې دا مشکڼې او دا کونجه کې دا چې کله په مزي کې وي او دا مزي وشلیږي نو کله چې دا وشلیږي دا مسلسل دغه شان تر مزي نه وځي پی در پی دا غټ علامات چې کله راښکاره شي هغې کې هم دغه شانتۍ مسلسل به بیا دا راښکاره کېږي. خو ترتیب احادیثو کې مستقل هغه نه دی ذکر او اهل علمو چې کوم په اشراط الساعه باندې کتابونه لیکلي پای کې په غټو علاماتو کې اول نمبر علامه هغې ذکر کړی ظهور المهدي د مهدي راښکاره کېدل. د مهدي د هغه نوم څه دی، د هغه د پلار نوم څه دی، دا کوم خاندان سره تعلق ساتي، دا په حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم دا غي وضاحت کړی دی. د مهدي نوم هغه د محمد یا احمد، د پلار نوم یې دی عبد الله. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې آخر وخت کې به یو کس راوځي، یو خلیفه به راځي یواطئ اسمه اسمی و اسم ابیه اسم ابی، اخره کې به یو خلیفه راوځي چې د هغه نوم به زما د نوم په شان ته وي، د هغه د پلار نوم به زما د پلار د نوم په شان ته وي. نو محمد به د هغه نوم وي محمد، د پلار نوم یې دی عبدالله، محمد بن عبدالله. دا د حسن رضی الله عنه په اولاد کې راځي، دا حسنی دی فاطمی الحسنی. دا په اهل بیتو کې به دا کس راوځي. دا په صفاتو کې دا ده چې اجل الجبهه، دا تندې چې کومې دا به کولاو وي، کولاو تندي واله وي، غټ تندي واله وي. او دا اقن الانف، پوزه به دنګه پوزه وي، ښایسته پوزه به دنګه پوزه وي. دا په حدیثو کې د هغه د دوه صفات هغه ذکر کړی شوي دي. دا په کوم ځای نه راوځي، مکان خروجه، ځای د راوتلو د هغه کوم یو دی. دا یو روایت کې راغلی امام ابن ماجه نقل کړی دی، نبی صلی الله علیه وسلم هغه فرمایلی دی یقتتل عند کنزکم ثلاثه كلهم ابن خلیفه، ستاسو د خزانې سره به درې کسان جګړه کوي، درې کسان، هر یو به د خلیفه زوی، خلفاء به هر یو به د خلیفه زوی. ثم لا يصير الى واحد منهم، بیا به هیچ چاته میلاو نشي، په دغه درې کسانو کې یو به ته میلاو نشي، جګړه به وشي، اوږده جګړه به وشي. ثم تطلع الرايات السود، بیا به تورې جنډې چې کوم دی هغه راشي من قبل المشرق، د مشرق سایډ نه، مشرقي سایډ نه به تورې جنډې چې کوم دی هغه به راشي. نو ستاسو سره به جګړه وکړي او داسې جګړه به رسره وکړي چې مخکې داسې قوم جګړه نه ده کړې. راوی بیا نبی صلی الله علیه وسلم څخه خبرې ذکر کړې خو هغه ماته یاد نه دي. نو پای کې داسې دي کله چې وایي تاسو دغه جنډې والا خلک وي دی نو د هغې سره بیعت وکړئ، ځکه دا یې کې د الله خلیفه دی چې مهدي دی. خو دې روایت باندې سندي لږ کلام هغه دا د شیخ البانی رحمه الله سلسله الاحادیث ضعیفه کې فرمایي چې دا روایت نور صحیح دی، لیکن په دې کې د خلیفه دا ذکر دا صحیح دی، منکر روایت دی. نور شواهد د دې روایت شته لیکن دا د خلیفه ذکر پکې دا شاذ او منکر روایت ته لحاظ ثابت نه دی. لیکن د نور روایتونو معلومیږي چې دا به د مشرق نه راځي، مشرقي جانب نه.
عدل ته یو مسله یاد لري. بعضی خلکو ته اشکال پیښ شوی دی چې دا حدیث کې راغلی یقتتل عند کنزکم ثلاثه، ستاسو د خزانې سره به 3 کسان جګړه کوي او هر یو به د خلیفه زوی د بادشاه زوی وي. ډېر خلک په دې شش پنج کې واقع دی چې د دین مراد د سعودي عرب بادشاه دی او دغه بچی به راپاسي او جګړه وکړي. دا اشکال ورته پیښ شوی دی. او شکله د شیخ خاندان د سعودي عرب د هغې سره اختلافات رااله، نو ډېر خلک او ډېر علما هم پکې داسې مبتلا و، هغې انتظار کوي بس جګړه شروع کړي او مهدي به راوځي. حالانکه چې دا تفسیر او دا مطلب او مفهوم د حدیث بالکل غلط دی. یو طرف ته دغه ته څو خلیفه نه وایي، سعودي بادشاه ته څو خلیفه نه وایي، او بل طرف ته دا حدیث په هغې تطبیق کوي. او حدیث کې خدا دی کلهم ابن خلیفه، هر یو چې کوم دی د خلیفه زوی وي. د کنز نه څه مراد دی؟ حافظ ابن کثیر البدایه والنهایه کې ذکر کړی چې دینه مراد کنز الکعبه، د کعبې چې کوم خزانه د پاغي باندې به جګړه کوي. لیکن حمود ابن عبدالله التویجری رحمه الله فرمایي فيه نظر، دا قول کمزور دی. وجه دار چې د کعبې خزانه دا خو به د حبش یو کسر او باسي. روایت د ابو داود او مسند احمد کې راغلی دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی اترکوا الحبش ما ترکوکم، حبش پرېږدئ څو پورې چې تاسو پرېښودلي. فانه لا یستخرج کنز الکعبة الا ذو السویقتین من الحبش، ځکه چې د کعبې خزانه به نه راوباسي مګر هغه دوو لنډو لنډو پنډو والا چې د حبشو نه به کس راځي هغه به راوباسي. او صحیح حدیث دی هغه. لہذا ظاهر دا معلومیږي حافظ ابن حجر رحمه الله دا قول هم دا معلومیږي چې دینه مراد هغه دریای فرات کې چې کومه خزانه راوځي په هغې باندې به 3 بچي د خلیفه هغه جګړه کوي، هر یو څه به خپل خپل کسان ورسره وي. بیا دغه ته مراد دی وایي. او د کعبې خزانه چې کوم راوباسي دا خو به ذو سویقتین دو لنډو پنډو والا کس چې کوم دی د حبشو نه هغه به راځي او هغه به راوباسي. لہذا دا مطلب اغستل چې د سعودي بادشاه چې کوم دی هغه کله مړ شي دغه 3 بچي به جګړه کوي بیا به مهدي راوځي، دا غلط مطلب دی. بل لا چې په دې حدیث کې دا اشاره ده چې د دقه نه مخکې خلافت مسلمانان ته ملاویږي. کلهم ابن خلیفتن، ټول به د بادشاه د خلیفه زامن وي، وروسته به خلافت ملاویږي مسلمانانو ته، د هغې نه وروسته بیا مهدي به راوځي. داسې دا خو یو خبره شوه. بله خبره هغه دا چې مهدي د دې راوتل دا ثابت کی په سنت سره په حدیث صحیحو سره. په دې وخت کې ډېر داسې منکرین حدیث شته، باطل پرست خلک شته چې هغې د خروج المهدي د مهدي دغه د راوتلو نه انکار کوي. ډېر ځان ته پوه خلک وایي، هغې ویلي چې داسې افسانه ده. احادیثو تحقیق چې چاته میلاو نه وي، په حدیثو باندې چا عبور حاصل نه وي، هغه دا خبرې کوي. بعضې په دې سوشل میډیا باندې لګیایي، په دې چینلو باندې لګیایي، خو هغه مشهوره خبره ده که نه چې وایي کارغه د چا د قوم مشر شي که نه نو بس ګندګو ته به بوځي. خلکو ځان له مشران مقرر کړه، دینی مشران کم خلک یې مقرر کړه، سیکولر خلک، بېدینه خلک، فاسق او فاجر خلک یې مقرر کړه، او هغې خلکو ته سیوه هدایت ورکوي د دین اسلام نه. یو پکې دا نوم یې ځکه عالم چې ټول خلک یې وپېژني، جاوید احمد غامدي، یو غټ منکر حدیث، او خلک ورته څه وایي مذهبي اسکالر. شکل ته یې وګوره کلین شوی کړلی او دا مذهبي اسکالر دی. زما مذهبي اسکالر به کلین شوی والی، او خلکو ته هلته هدایت ورکوي. یاره مهدي راوتل افسانې دي، مهدي نشته دی. او دې نه خبر دی چې دا کلک منکر حدیث دی او حدیث نه مني، او قرآن وایي صرف قرآن وایي صرف قرآن، حدیث مني سړي بوده نه. دغه نه خلکو مذهبي اسکالر جوړ کړو. د مهدي د خروج په باره کې تقریبا 120 روایتونه، 120 روایتونه په دې باندې مستقل کتاب هغه هم لیکلی شوی دی. او کومو خلکو چې دې نه انکار کړی دی، د مدینې یو مشهور عالم دی محدث عبد المحسن العباد حفظه الله، هغه مستقلی و رساله لیکلې ده الرد على من انکر احادیث المهدی په دې نوم باندې.
یو سل شل روایتونه پکې موجود دي. ټیک د بعض روایتونه پکې ضعیف لیکن اکثر صحیح یا حسن درجه کې دي. او په زړه کې د مهدي ذکر راغلی دی او په زړه کې د مهدي صفات راغلي دي. لکه په دې باب کې روایتونه به ان شاء الله تعالی اب اخپوخ باندې منګه ذکر کوو. ډیر احادیث په دې باب کې بکیری او ډیر په دې تفصیل منګه ضروري څه غنو چې په دې وخت کې خلق د دین انکار کوي، مهدی خلق افسانه غړي. دا یو خبر سم یاد لرئ، مهدی ګوره د یو د مسلمانانو دی، دغه صفات مون بیانو. یو مهدی د روافض او د شیعاګانو دی، دغه مهدی لا سبل شانته دی. هغه مهدی سره حسن عسکری یو سرداب یو غار دے پای کې پټ دی وای او دا براوزی غار کې پټ دی، پټ شی دی پکې، هغه براوزی وروسته دور کې. دا سرداب کوم ځای کې دی؟ دا خلک مونږ ته وخی وای کنه. که تاسو زمونږ د مهدی باره کې تپوس کوئ نو مونږ چې دغه خاص ځای معلوم نه دی، بلکې هغه لا پیدا شوی دی او پیدا کیږي. دغه مور او پلار دی، دغه بیا بشي او پیدا کی لا پیدا شوی نه دی. تاسو خو چې پیدا دی په یو غار کې ګرځي الته به روس راوځي. دا ردی خپل یو مهدی دی ځان لا دغه حیثیت نشته په حدیثو کې، هیڅ ثبوت دغه نشته. ځان لګیا دي روافض او شیعاګان، دا خو د الله په قهر باندې اختری ډیر بیکار او بيدینه خلک په دې معاشره کې مسلمانان د پاره ضررناک خلک. دا د روافض او د شیعاګانو په شان د بل څوک نشته دی. او خاص کر په دې وخت کې ګورئ زوري خو دومره واغست روافض او شیعاګانو پنجابي اسمبلی بل پاس کو او پای کې دا ویلي چې د خلفای راشدینو دای ګستاخی باندې شي کېدلې. باقي د بل پاشه تاسو وکړلې بي مخکې ورځ کې پاس شو چې خلفای راشدین څوک دي؟ ابو بکر صدیق رضی الله عنه، عمر ابن الخطاب رضی الله عنه، عثمان ابن عفان رضی الله عنه، علی ابن ابي طالب رضی الله عنه. دا خلفای راشدین چې دیو ګستاخی دا با یو جرم وی وره او دا با قابل سزای، دا با جرمي. او پای باندې روافض اکشن واغسته، باقاعده کانفرنس یو کو او دای خلاف باقاعده اپیل ال دایر ک چې مونږ دې ته تیار نه یو. و د دې سړی نه سړی د خیر ستم وکي ګستاخی کول او کنزل او رد بد ویل، دا خو یو عام مسلمان ته ناروا دي. سباب المسلم فسوق وقتاله کفر، مسلمان ته کنزل کول فسق دی او داغه سره قتل جګړه کول کفر دی. ته خدا مسلمان خبره ده. پاتې شل خلفای راشدین دای صفا مطلب دا د روافضو چې مونږ بعد خلفای راشدینو علی په کنایه خاصه مقصودی ادری دي، ابو بکر، عمر، عثمان رضی الله عنهم، چې مونږ بعد دې درې خلفاو ته کنزل کوو. دا دیو عزم دی او موسم کوي او محکم کول او بیا یې کوي. دا دغه مقصد دی. ای چې دا بل چیلنج کاوه سره چیلنج کاوه. نو روافض د دې چې ګوره څوک حمایت کوي نو خپل ایمان غم وکي بیا چې څو د روافض او څو د شیعاګانو حمایت کوي. دی له پسړه کې زمور کوي. زپ قسم سره ویم کم کس شیعاګانو لا روافض له پسړه کې زور کوي، دا به د ابوبکر او د عمر او د عثمان او د عائشه او د معاویه مینه د خپل زنه وباسي بیا بالغ لزو کې زور کوي. او کته دا داوا کې چې یاره جسم د ابوبکر او د عمر او د عثمان سره مینه ده او زما ور شیعاګان سره مینه ای اور وبنه جمع کیخه اور وب نه جمع کی. ایمان او کفر او منافقت او اسلام دا پزله کې نه جمع کیږي. الغرض د شیعاګان چې کوم مهدی ادي هغه حیثیت تشخاص یا افسانه ده. 120 روایتونه په دې باب کې هغه موجود 120 روایتونه. دې کې یو روایت ذکر کوم، نور باقی ان شاء الله بل جمعه کې ذکر کوم. ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایلی دي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی یخرج فی آخر امتی المهدی، زما په آخر امت کې با مهدی راوزی. مهدی دای پورا تفصیل اشاره سره روان دي چې په کم ټیم کې به دا راوزی، مسلمانانو بس حالاتي پای کې ابرس ان شاء الله ذکر کو. او دی کې باقاعده د مهدی نوم ذکر دی. یخرج فی آخر امتی المهدی یسقیه الله الغیث، الله پای باندې باران ووري. وتخرج الارض نباتها، او زمکه بخپل بوټي برازرغون کی.
ويعطي المال صحان، او مال برو ورکه خلق له مزدار مال ورکه ډیر شي. یو روایت کړه دی په لپ لپ به خلق له مال ورکه، غربت به ختمي. وتکثر الماشیات، ساریو ډیر زیات سوا شي، امت پډیر شي، مسلمانان پډیر شي. يعيش او سبع، يعيش 7 أو 8 حجج، وکاله اتکاله به حکومت کوي. وکاله یا اتکاله به د مهدی هغه حکومت ته دایي تفصیل ان شاء الله ورسته خپل ځای کې به زموږ ذکر کوو. دا حدیث امام حاکم المستدرک کې نقل کړی دی او صحیح الاسناد دی، راویان ټول ثقه. امام حاکم ته صحیح ویل، امام ذهبی ته صحیح ویل، شیخ البانی رحمه الله سلسله الحدیث کې تفصیلی کلام پای کړی او اسناده صحیح، رجال ثقات، راویان ټول ثقه او صحیح الاسناد روایت ته. لہذا کم خلق شي وی د مهدی نوم په حدیث کې راغلی، دا پوهیږي نه په حدیث باندې. باقاعده د مهدی نوم شته، ځینې خلک د مهدی د نوم نه انکار کوي. ټیک ته سړی به راوځي خو مهدی نوم نشته. نه، مهدی نوم باقاعده ذکر دی په حدیث کې، دا صحیح الاسناد روایت.